Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Class 3rd Book English Unit number 2 Gifts of Nature. قدرت یا فطرت کی تحفې د قدرت یا د فطرت چې کومې تحفې دي هغه پوره کې یو نظم لیکلی دی. دا یوه شاعره ده د یو اس ای اوسېدونکې رو په 1926 کې پیدا شوې په 1964 کې چې کوم ده وفات شوی رو هغې په دا باندې یو نظم لیکلی دی چې کوم ګولډن سن دی صحیح شوه سنهره سورج یا سنهره چمکدار سورج صحیح شوله په دا باندې یو نظم لیکلی دی دا چې کوم دی غیر مسلمه ده و دا چې څومره د تحفې دي د قدرت طرفه یعنې د الله چې څومره شی الله پیدا کړي دي هغو پوره کې چې کوم دی د خبرې لیکلي دي. فطرت ویلی شي نیچر چې کوم دی هغه شی چې الله پیدا کړی وي صحیح شوله څومره شیان چې الله پیدا کړي دي انسان یې نشي پیدا کوی دا ویلی شي نیچرل یعنې قدرتي. ګفټ ویلی شي تحفې له نو دغه چې کوم دی د سن وره کې یو نظم لیکلی دی هغه په دغه یونټ کې چې کوم دی موږ ډسکس کوو. Unit لرسو page 13 Getting started چې تو چې شروع کو which picture do you like the most ټول نه زیات وي چې تاسو کوم یو پکچر خوښاو. پیله نمبر دویم نمبر کې چې کوم دی د صبحي وخت صبحي شوی دی نو غرمه په پلانټس باندې لګېدلی دی. سوري په دویم کې چې کوم دی مطلب نو هغه شپه رو سپوږمۍ رو په دریم تصویر کې چې کوم دی غرمه لګېدلی دی صبحي وختي او څلورم کې چې کوم دی د وړکي دون بوټین دي نو دا کې تاسو چې کم یو تصویر ډېر زیات خوښیږي نو مو چې کوم د صبحي وختي کې مورنینګ ټایم کې چې کوم سن چې کوم دی روتی وي غرمه صحیح شو لګېدی نو دا مزه کوي. لیټس ټاک وی چېرته چې په خبرې وکړو ریډ اینډ پریکټس د ګیون ډایلاګ وی چې کوم د ریډ ډایلاګ دی مکالمه رو د دوستي چې کو پاړو یې کو پریکټس پې وکړو. ډایلاګ مکالمه څه شي له ویلی شي د دوو کسونو په منځ کې چې کومې خبرې اترې کېږي دا له ویلی شي مکالمه. ټیچر sit down children اوس ټیچر ورته ویستو چې ټول ماشومان چې شو کینو what is going on څه روان دي do you want to say something تاسو څه ویل غواړو پوښتنه یې ترې کړې ده کوېشچن یې ترې کړی دی. منیټر د کلاس منیټر مطلب چې کوم کلاس کنټرول کوي ټیچر چې نه وي منیټر ډیوټي وي. ټیچر اوس ټیچر لایي the weather is so nice اوس د منیټر د ټیچر لایي چې د موسم چې کوم دی ډېر زیات ښکلی دی. اوس حرف ندا لګېدلی دی صحیح شوه چې څوک د ځان طرف متوجه کوي نو دا نشان به لګوي. can we have our class activity and the school ground وی چې موږ چې کوم دی اوس په خپل سکول کې اوس کې دلته موږ څه پوسیبلیټي وښایي امکانات درڅه وښایي چې وښایي امکانات وی چې موږ په خپل کلاس کې چې کوم دی کلاس اکټیویټي کور دی موږ د سکول په ګراوند کې چې کوم دی کوو. اکټیویټي سرګرمي صحیح شوه ګراوند سکول ګراوند ویلی شي کلاس ویلی شي جومات صحیح شوه. ټیچر اوکې خپل استاد ته چې صحیح شوه لیټس هیو اټینډنس first and then go out to do some field work وی چې ټول نوار به چې کوم دی استاد ته وي چې اټینډنس به وخلو یعنې حاضري به وخلو یا نه پاس به چې کوم دی بهر به ووځو خپل د فیلډ ورک چې کوم دی یا به چې وکړو مونږ وکړو. all student ټول سټوډنټان څه وي thank you teacher ډېره مننه ټیچر you are very kind ته چې کوم دی ډېر زیات رحم دیلی یې رحم کوونکی. په داسې بیرڅو په پیج 14 باندې ګولډن سن سنهره سورج صحیح شوله یا بله مناته لیکو چمکتا سورج پړکېږي که نه د غرمه چې کوم غرمه روزي صحیح شوه دا وګورو کې یو سبق لیکلی دی دا د الله رب العزت یوه تحفه رو دا کوم سورج دی صحیح شوه روزي دا نه چې کوم دی ونې بوټي چې کېږي خوراک ته یوری موږ له انداشونه چې کوم دی مرغي چې کوم دی پرې خوښولي هر یو شی چې کوم دی خپله پیدات یې حاصلوي صحیح شوه د غرمه نه نو دا په موږ باندې د الله یو خوست رحم دی صحیح شو چې الله په موږ له چې کوم دی دا راکړی دی که هر یو دا یې تحفه یې رو الله ډېر تحفې چې کوم دی موږ له راکړي لکه هغه چې د ځمکې نه مو چې اوبر ته روزي شوې ده بله تحفه رو غرمه دی صحیح شوې ده چې کوم دی موږ ډېر پیدا حاصلوو همداشونه هر قسمي شیونه چې الله رب د موږ دپاره چې دا پیدا کړي دي موږ له چې کوم دی تحفو کې راکړي دي هغه که په بدن کې دي د انسان هغه که صحیح شوله که نور شیونه دي همداشونه اوس پسې دا پسې چې کوم دی سبق لرڅو ګولډن سن
pre-reading reading سے پہلے while coming to school which different things do you see کله چې مطلب ته سکول لرسي په دغه دوران کې چې ته په لاره کې ډیر مختلف شیونه ویني صحیح شوله په لاره باندې چې روانه خالق ویني صحیح شوله انداشونه چې کندای مرغي صحیح شو زناور دا ټول شی مخه تو لرسي کنه how what object of nature do you like the most کم یو شی ته مطلب چې کم قدرتي یعنی فطرتي پیدا شوی اته کم یو شی ته ډیر زیات خوښوي نو زه به وښیم سن صحیح شوله سوره چې کوم نړورو دا زیات زموږ خوښو ښه کوېشن موږ سره سبق دی 14 پیج باندې great glorious golden sun عظیم glorious شاندار golden سنهرا سورج shine down on me today څوک وی چې شي د باندې مطلب بروي و دار باندې چې کنه پړه کیږي یعنی لګېدلی وي you are the life all this earth صحیح شوله you and you magic ray تو magic جادو ray چې کومه شوغي د چې شیر ټټي شیلوند ځمکه لا you are the life of bird and plant you are the life of bird and plant صحیح شوله ها په دا څه بیا راي in the birds چې کوم پرندې دي او پلانټ دي دا چې د مطلب زندگی لکه اوس پلانټ باندې غوسو غرمه ولګي یا خوراک ته ورې صحیح شوله ها all must depend on you ټول چې کنده په تو باندې انحصار کوي shine down great sun مطلب ته پړه کېږي لوندې عظیم یا great عظیم سورج the whole day long ټول اورې چې کنده یعنی په سارا دن چې کوي ته مطلب پړه کېږي shine from the heaven blue ها shine down great sun on flower and field ها shine down ته پړه کېږي عظیم سن سورج ان فلاور په ګلونو باندې ان فیلډ په پاټو باندې کېتو باندې چې کوم فیلډ هغه پټي وي and never say goodbye او تر چې کنه مو همیشه چې وي خدا حافظ یعنی په مخه forever and ever give us your light همیشه چې کنه ته چې خپل نړو مونږ لا مطلب روکوي کما روشنوي وي from out the side یو طرف لا blue sky چې کوم شین اسمان دی مطلب دا طرف تروزی چې کنده مولت چې نړورو کوي خادا لین یور هیستروک چې کنده و فیمیل دو دا د په یو اس ای کې اوسېږي دغه چې کنده د ګولډ نصر باندې نظم لیکلی و چې کنده ایکسپلین کړو while reading د ریډنګ په دوران کې what is important for bird and plant د پرندې مرغۍ د پوره د پلانټ د پوره چې کم یو شی ډېر زیات اهم دی نو زه به وښیم سن صحیح شوه سورج post reading کې بعد list the gift we get from the sun وی چې ته چې یو لیست تیار کو د تحفو چې کوي مونږه سیلاو د چینه د سن ها what does life and art depend on you چې په زموږ باندې زندگی تلای نو ته شی باندې انحصار کوي په سورج سن باندې صحیح شوله ها دغه د موږ سنازم په داف سی بیرڅو یو ایکسرسایز کې چې کنده لک کور به وکړو ایکسرسایز لک لینکینګ دی اورل کمیونیکیشن زبانی باتچیت ریډ می کې چې مو پاړو ک دیر ار 24 ساوند in english language english په زبان کې چې کنده 44 اوازونه دي 20 are vowel sound 20 چې کنده دا vowel دي and 24 are consonant sound او 24 چې کنده دا consonant sound دي learning the sound in موږ اوازونه زده کوو long and short vowel sound مطلب وګدا اوازونه او چې کوم مختصر vowel وي هغه اوازو بوسیا ویایو notes the different and the sound په دا کې چې کنده اوس مختلف ول معلومو of these words and practice په دا لاندې ورډزو کې پریکټس وکړو لکه short vowel sound یې لیکلي bus dogs bags book hat bell about long چې مطلب اوږد اوازو بوسي cars balls read یعنی read کله چې دوه ټکي سره واو لوشي په وځي باندې نو دا پیلا وا ټکي چې کنده بیا وځ بوس د دویان ټکي به چې کنده دا چې سایلنت ویل کا ریډ وس ای ایرو غلی رو کنه ار ای ای ډی نو دا ای چې کوي ساوند بوسي دا ای سایلنت شوی رو صحیح شو کله چې دوه ټکي سره په وځي باندې روشي واول نو پیلا ټکي به ساوند اوز بوسي د دویان به نو بوسي لکه هیټ اینه په هیټ کې اچ ای ای اوز بوسي شو صحیح شو shut now practice the above given vowel sound and groups which was practice and the post که چې کوم sound مو ویل د چې کو دوه ځلې بیا تاسو ویا یو د practice یې او کو
ها لکه زه اوس وایم بیا بس ډاګ بیگ بوک هیټ بیل about ها کار بال ریډ شو شټ دا موږ څه چې کوم دی لونګ واول ساوند وو واول دی موږ څه چې کوم دی ای ای آی او یو ای ای آی او یو دا موږ څه واول دی او د باقي چې کوم دی موږ څه بیا چې کانسونیټ 26 ټکي دی ای بی سی الفابیټ چار پکې چې کوم دی واول دی ای ای آی او یو د 5 پکې واول دی او د چې کوم مزید 21 ټکي دی موږ چې کانسونیټ دی ها لرنینګ د ټو سپیک اوس خبره ترې زده کول دي ریډم کې انټونیشن ویلی شي آوازو کې اتار چړاو یعنی چې ته مطلب اوس ټیټ ویلی شي جمله کې چې ته چې کوم د سپیلنګ اوچتاوي ای موږ له اوس وښایي is the rise and fail of voice مطلب اوز اوچتول while speaking د خبرو په دوران کې yes no answer give rise to an intonation چې کوي چې yes no وي نو ته intonation کې کوي یعنی چې ته اوز اوچتیږي اوز اوچتاوي چې ته اوز ټیټي کې ته بیا اوز چې کوي ټیټاوي به intonation important give to a syllable a word our word is called stress چې زور پر وړي it help us It helps us to create rhyming, rhythm of speech, practice the given lines. The one practice مونږ کوو که څه ده can you swim اوس can you in the direct ویلی شي swim اوس یې پې اوږدوي کرښه یې ته وکړي یارو do you work نو دا ورک چې اوږد مو وویلو ورک دا به ته مطلب لږ اوز اوچتوي صحیح شوله ښه are you a student یعنې د ټکی زه چې کوم د سټوډنټ لږ اوږد وایم لینګ سټوډنټ نو چې شو دا اوس ساوند اوچات شولو is she happy د هیپي د موږ چې شو اواز لږ اوچات شولو ښه په داسې بیا روندې وي ناو پریکټس اباو ګیون د کوېسچن د کوېسچن یې موږ دوباره چې موږ وایو can you swim اواز اوچاتېږي که نه do you work تاسې د غیږ کې په ولي صحیح شول اواز په اوچات په ورک باندې are you a student ته سټوډنټ یې is she happy صحیح شوله انټونیشن اوازو کې اتار چړاو یعنې اوازونه چې ته چې اوچتېږي اوچتول چې ته چې ټیټېږي تی چې کوه ټیټوي په جمله کې نو دا مو ویلو سایټ ورډز دیکھنے والے الفاظ یعنی چې ته توکسب ذهن کې د روشي ذهن دې په کلیر شي لرن ټو سپیک د ګیون ورډز وی چې د ټیک چیک کو تو سي وی واز دای کو fluently صحیح شوله with correct intonation چې کوم صحیح او هغه سره fluently مطلب رواني سي مطلب تو صحیح کو intonation یو کو golden shine earth goodbye صحیح شوله د سره intonation به تاسو خپل کوو چې ته چاوز چتیږي او اواز به وچتاو او چې ته اواز ټیټیږي ولته به تاسو اواز ټیټاو خبرداب سی بیرڅو ها د نیکسٹ ویډیو به چې کوم دی په نیکسٹ ویډیو کې بیا موږ مزید ایکسرسایز ایکسپلین کوو ځکه چې ویډیو ایکسرسایز لږ اوږد دی ویډیو سره لینک ته کېږي امید کوم چې دا پرې پوه شوي وو چینل سبسکرایب و لایک ضرور کو اس سے زور خیال سو تو والسلام